Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, مونږ په مختلف پروګرامینګ اگزامپل کې د فایل هینډلینګ مختلف فایل آپریشن وکتل. په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ یو باینري فایل په .dat ایکسټنشن سره کریټ کوو د رایټینګ لپاره. په هغه کې رایټینګ کوو د سټرکچر ډیټا کوم چې یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی د سټوډنټ، او بیا مونږ همغه ډیټا د همغه فایل نه په همدغه سیم پروګرام کې ریډینګ کوو. او د دغه ریډینګ او رایټینګ لپاره موږ چې کوم فنکشن استعمالوو fwrite فنکشن استعمالوو، د دغه نه علاوه fread فنکشن استعمالوو. دا استعمالوو دلته ما سره ما چې وکړلو په سٹارټ کې ما د سټرکچر ټایپ د سټوډنټ یو ډیټا ټایپ کریټ کړلو. په دغه کې بننه زه چې وکړم ما ولیکلو انټیجر فار ایگزامپل ID، انټیجر ID مو ولیکلو. په دغه نه بعد مو چې ولیکلو فار ایگزامپل ما ولیکلو چار نیم او دلته مو ولت شی ورکړلو یا 50 سپیس دا مو ولا سایز ورکړلو. دغه نه پاس مو چې وکړو دلته ما ولیکلو چې فلوټس او دلته ما ولیکلو چې مارکس، او دا فلوټ مارکس شولو. او دغه نه بعد زه چې لیکم زه لیکم چار جنډر مطلب د کریکټر ټایپ جنډرز. اوس لکه دا هم مونږ چې وکړو دا یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ هم کریټ کړلو. مطلب زه دغه ټایپ چې کله د سټوډنټ یو ویریبل واخلم نو په کې به ID د انټیجر ټایپ، نیم د کریکټر ارې ټایپ، مارکس د فلوټ ټایپ او جنډر د کریکټر ټایپ، دا څلور قسمه ډیټا به په سنگل د سټوډنټ ټایپ ویریبل کې مونږ سیو کولای شو. مونږ چون کې فایل هینډلینګ کو نو په فایل هینډلینګ کې اولنۍ پروسس مونږ سره چې اولنۍ سټپ مونږ سره دا وی سټپ نمبر 1 چې ته چې وکړه ته ډیکلیریشن وکړه د پوینټر ویریبل، ډیکلیریشن د پوینټر ویریبل او دا سپیشل پوینټر دی د کوم ټایپ د فایل ټایپ. نو مونږ ډیکلیریشن د فایل ټایپ پوینټر ویریبل وکړو. دغه نه بعد مونږ شی وکړلو مونږ د سټوډنټ ټایپ کدلته تاسو د سټرکټ ور سره ونه لیکو بیا هم ټیک دی. د سټوډنټ ټایپ یو ویریبل مونږ کریټ کړلو اس، په دغه کې مونږ د ID واچله، نیم کې نیم واچلو، په مارکس کې مارکس واچلو. او دلته زه چې کوم دلته زه په سنگل کوډ کې لیکم چې میل، دا مونږ سره میل دی. دغه نه بعد ما چې وکړلو دا کوم فایل چې دا فعل سټپ خو مونږ کړی وو، دویم سټپ مونږ سره چې دی دویم سټپ مونږ سره دی انیشلایزیشن کړل. انیشلایزیشن د دغه پوینټر ویریبل. نو مونږ د دغه پوینټر ویریبل انیشلایزیشن د دغه فایل نه وکړلو. مونږ د سټوډنټ ډاټ ډیټ په نامه باندې یو فایل کریټ کړلو د سټوډنټ ډاټ ډیټ په نامه باندې. او دا مونږ په چی شي کې په رایټینګ موډ کې باینري موډ مطلب رایټینګ موډ دی او باینري فایل دی. نو دا چون کې یو باینري فارمیټ دی نو د په دغه باینري فارمیټ ډاټ ډیټ ایکسټنشن کې مونږ د کریکټر چې کومې مونږ سره مطلب د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د سټرکچر ټایپ ډیټا چې کو دا به رایټ کوو. دلته مونږ چې وکړلو مونږ fwrite فنکشن ولیکلو. په fwrite فنکشن کې دلته مونږ چې لیکلی %s مطلب دا چې په میموري کې په دغه اس کې چې څومره ډیټا ده هغه ډیټا راواخله، بیا چې وکړه دغه سایز کیلکولیټ کا او په دغه FP چې کوم دغه پوینټر کې کوم اډرس دی د سټوډنټ ډاټ ډیټ په دغه کې رایټ کا. دغه نه بعد چې وکړه دا مونږ سره تھرډ نمبر سټپ شولو. په تھرډ نمبر سټپ کې مونږ چې وکړلو سیکنډ کې خو مونږ دا کولاو کړلو. په تھرډ نمبر سټپ کې مونږ رایټینګ وکړلو. رایټینګ هم وکړلو د ډیټا د کوم ډیټا د مکسډ ډیټا ټایپ ډیټا وا مچخته مونږ چې وخته مونږ یو سټرکچر ټایپ ډیټا. نو د سټرکچر ټایپ ډیټا مونږ چې وکړله دا مونږ رایټ کړله. دغه نه بعد چې کله مونږ رایټینګ وکړو نو مونږ سره فورث نمبر سټپ په دغه کې دا چې دا کوم فایل چې دا کلوز کا، دا فایل به مونږ کلوز کړو. دا فایل مونږ سره کولاو دی په چی شي کې په FP کې. دغه نه بعد دلته مونږ سره دا خو د رایټینګ ولا کارو. اوس مونږ د ریډینګ لپاره به چې وکړو سټپ نمبر 5 مونږ سره دی چې دا کوم فایل چې دی دا ری اوپن کا. خو په کوم موډ کې اوپن کا؟ موډ به مونږ سره چې وي دا موډ به وخت د رایټینګ اوس په مونږ سره ریډینګ شي. او فایل ما فایل چې کوم مونږ الریډي رایټ کړی دی په یو سپیسیفیک ایکسټنشن کې چې مونږ سره چې ډاټ ډیټ دی هغه فایل کولاو کا. کولاوېدو نه بعد به مونږ چې وکړو سټپ نمبر 6. په 6 کې به ته مونږ چې وکړو د دغه فایل نه به ریډینګ وکړو. نو دلته مونږ fread دا یو بلټین فنکشن دی د دغه فایل نه به ریډینګ کوم ریډینګ چې څومره مطلب مونږ سره د ریکارډ پکې راسي دا ریکارډ به مونږ اچوو په چی شي کې په دغه چې کومې مونږ سره %s دی په دغه اس ویریبل کې. دغه نه بعد به دلته مونږ راشو مونږ چې وکړلو مونږ ولیکلو چې سټوډنټس ID بیا چې مارکس بیا مونږ سره چې نیم او دلته به زه یو شی بل هم ولیکم. دلته خو مونږ سره مارکس راغلو په دوزه کې به زه ولیکم د بیک سلیش نه بعد
په دغه بیک سلیش نه بعد به زه په دغه ځای کې ولیکم جنډر کالن او دلته به ولیکم %c. دغه نه بعد اوس کوم دا ما په ملټیپل لاین کې لیکلی دلته به زه راشم زه به ولیکم اس ډاټ ما سره پیله څه شی آی ډي کاما بیا به ولیکم چې اس ډاټ ما سره څه شی نیم مه کړلو بیا ما سره اس ډاټ دلته به څه شی وکړم دلته مارکس شولو بیا ما سره اس ډاټ د دغه نه بعد چې جنډر شولو نو دا ټوله ډیټا به راواخلي او پرنټ پې کړي او دغه نه بعد به زه څه شی وکړم دا فایل به ریکلاس کړم دلته موږ سره 6 نمبر موږ هغه وکړلو ریډینګ وکړلو دلته به زه څه شی وکړم دلته به زه پرنټینګ آف ډیټا وکړم پرنټینګ آف ډیټا فرام ویریبل اس د اس نه به ډیټا پرنټ کړم او بیا موږ سره په لاست کې شی په لاست کې به دلته ولیکم چې کلوز کېدل د څه شي د فایل والا د فایل به زه کلوز کړم زه به راشم دغه ځای نه دا پروګرام به کمپایل کړم کمپایل مې کړلو څه ایرر پکې نشته دی دغه نه بعد به زه څه وکړم دا پروګرام به زه رن کړم چې رن مو کړو تاسو کتای شو آی ډي یې مو سره ریډ کړله نیم یې ریډ کړلو مارکس یې ریډ کړلو جنډر یې ریډ کړلو دا ټوله ډیټا موږ سره په فایل کې الریډي وه په فایل کې موږ رایټ کړله او یا نه بعد موږ ریډ کړله او دلته موږ څه کړله ډسپلی کړله نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې به تاسو ته د سټرکچر ټایپ ډیټا رایټینګ او ریډینګ په باینري فایل کې اوس که دلته زه راشم او په دغه ځای کې زه تاسو ته وښیم زه به ولیکم اس ټي نو په اس ټي دلته موږ سره فولډر کې د اس ټي دغه سټوډنټ والا دی او یا یې موږ سره د سټوډنټ په یو باینري فایل کریټ شوی دا هم نه دی دا به زه بند کړم دا تاسو وکړو د سټوډنټ فایل کریټ شوی دی نو دا فایل موږ سره تاسو وکړو چې موږ رن کړلو موږ ته ریډینګ وکړو نو هوپفولي چې تاسو ته به دا کلیر شوی که تاسو موږ په فیسبوک یا په یوټیوب باندې ګورئ نو په یوټیوب باندې به دلته راشئ کایندلی دا چینل سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ شیر یې کړئ کمنټس به وکړئ چې تاسو مطلب موږ موټیویشن موږ ته میلاو شي دلته به په پلی لیست باندې کلیک وکړئ تاسو ته به ډېر کافي کنټینټ په مختلف پلی لیست شکل کې د مختلف کمپلیټ د کورسز والا میلاو شي دغه نه تاسو ډېر لرنینګ کړی شئ دا یو کمپلیټ چینل دی دلته راشئ دغه نه علاوه که تاسو مطلب موږ په یوټیوب الریډي فالو کړي وو سبسکرایب کړي مو او تاسو غواړئ چې موږ په یوټیوب هم تاسو فالو کړو نو دلته تاسو سره په دغه بایو کې به د یوټیوب د ټیک ټاک لینک وي په دغه باندې به کلیک وکړئ نو تاسو به چیرته راشو ټیک ټاک ته به راشئ په ټیک ټاک باندې به دا تاسو ته راشي پروفیسر عبدالناصر په ټیک ټاک باندې دا فالو کړئ لایک یې کړئ شیر یې کړئ چې دا څومره مطلب ویډیوګانې راسي دا ریپوسټ کوئ چې ډېرو خلکو ته ورسیږي چې فایده ورته وشي امید ده چې تاسو به او که کوم ملګري مو الریډي په ټیک ټاک باندې ګوري او هغه خواهش لري چې موږ تاسو په فیسبوک په یوټیوب باندې فالو کړو نو دلته تاسو دا لینک کتای شو په دغه لینک باندې چې کلیک وکړو تاسو به ډایرکټ دلته د یوټیوب چینل لا راشو او که تاسو مطلب دلته په یوټیوب چینل کې ډایرکټ زه ګوره تاسو ته یوټیوب زه هم لبوزم مطلب زه د چینل نه تاسو وباسم تاسو په مختلفو طریقو باندې سرچ کولای شو دلته راغلی دا یوټیوب چینل له تاسو راغلو دلته به څه شی وکړو دلته د ولیکلو عبدالناصر افریدي رنده کړلو چې رنده کړلو او دلته تاسو کتای شو تاسو ته به دا چینل راواوړي دا چینل یې ته راواوښتو په دغه باندې به کلیک وکړو دا چینل راغلو په دغه کې به دلته سبسکرایب بټن تاسو ته راشي په سبسکرایب بټن باندې به کلیک وکړئ او دغه نه به تاسو څه وکړئ دا به سبسکرایب کړئ ګوره زه تاسو ته په د بل براوزر کې هم وښوم چې تاسو ته کلیر شي دلته راغلو دلته به څه ولیکو دلته هم ولیکلو youtube.com انټرنیټ ډیپند کی د تاسو چې څومره نیټ تیز وي
دا چونکې زه د هاټ سپاټ نه کنیکټ یم نو هغې وجې نه نیټ سپیډ کم دی. البته هغه انټرفیس په د سرچ ولا راشي مخکې به تاسو ولیکو عبدالناصر افریدي دا صرف دغه ځای پورې پکې ولیکئ نو تاسو ته به دا چینل راواوړي چې راواوړي نو بیا یې سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او شیر یې کړئ نو هاپفولي تاسو ته به فایده وشي. جزاک الله.